دا ټول خلق الله پیدا کړی زما د نبی صلی الله علیه وسلم بارک رب سخکل تشریح کئی وما ارسلناك الا رحمه للعالمين اے زما حبیبا ما نئی لی گلے دنیا تا ما نئی اخکار کڑے پہ انسانانو کی ماستا ظہور نہ دے کڑے پہ انسانانو کی اے زما حبیبا تا تمام عالم د پارا رحمتی ہر زی روح د پارا محبوبا رحمتی ہر زی روح د پارا نو کافران مشرکان مزیر احکرال یہودیان مرال نصرانیان مرال مجوسیان مراغل اور سڑے راغے او اے نبی تد اغ نبی نوسی تد اغ نبی دعا نمونو نتیجی سمرائی کم نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلات والسلام استبارکی دعا کرے ویا اللہ اولے گا پا اولاد زما کی رسولا یو نبی ددی نبی د پارا رمبے دا چی اللہ زما اولاد کی وی رمبے سے کی وی زما اولاد کی وی دی وجنا د نبی علیہ الصلات والسلام سلسلہ د پلار د خوانه چی سمرا را روانه دا عزیزانو یاد ساتی تاریخ گوا دے ہر یو نکتا چی د نبی علیہ الصلات والسلام نور انتقال شوے دے اللہ رب العالمین اگر تندے د شرک نہ بچ سات لے دے داد ماد نبی صلی اللہ یو نبلتا بل نبلتا ار روح چی دا بل نبلتا انتقال شوئے اللہ دغا کس تندے دا غیر دا سجدے نا بچ ساتلے ولی چی دے تندی کی نور دا جناب رسول اللہ را روانو صلی اللہ علیہ وسلم عزیزانو ستا اغا نیک مبارک ابراہیم علیہ الصلات والسلام دعا غوختے وا نتد اغا نیک نبی علیہ الصلات والسلام دعا سمرائی استاد نیک کردار تو گورا یو زل دین کروٹی تخلق را بلی زکا ابراہیم علیہ الصلات والسلام ملمان ڈیر خوخو ملمان ڈیر خوخو ملمک رحمتو نڈیری خان تا سکا گوری دا دی اولیاء دا حنقاوی گوری بیگا دی اولیاء بزرگ اوی اجتماع و نصب بیان لورغل ہوں بلا نعمتو نے کی خود روی داد لنگر تو عام دے وی خوری اسی ما سوچ کولو ماری اللہ نا پٹیشتا دلتا ہو نا سمکشتا ہو نا جیداشتا ہو زبط اللہ دا خبر ہو کم قسم دے چی زمونگ طالبانو سکل سمر چیلی خولی لی دمر بدا علاقی وزیرم نی خولی لی الحمدللہ بلا چی یو رزی سلور چیلی را گر ملٹول ورطا لالکا یوم پر ندی سواب بیا اللہ خیر پیخ کی انشاءاللہ اخری طالبانی دا اللہ رب بول دا دیتا خود دیرا دا اس طالبانیشتا نا چیلیشتا و نا دیکشتا منگم دو دیتا برکتا غوڑا زیڑا خوڑا لا او چی پتا اوری کی ما باندی با او سسی گی طالبان خود خودی رحمتو طالبان چوٹیش انشاءاللہ بے بس مو دا بات در شروعش انشاءاللہ رازم دی خبری تا ملمان راغ لی یو ملمان راغ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ورطا قتل یار بوڑھا بابا دے سپنگیر بابا دے زمونگا نند شب قدر تقریبا دیو خاندان اتا نہ کسان جمعی منزل پا ہر جمع راغلی نئی باران کتلو نئی یخنی کتلا نئی جمع کتو نئی ووڑے کتو او پا ہر جمع یو از وقت کو دا سے راغے چیز تلے او مالک بیماری وجنا نو من سیرے تا ماتے موبیل کرے ہوئی کال تا پاتی کی گی بے منزل منگ ال تا درزو اگوی پا کور کی اتا بیماران دیو ٹول پاتی شوی دو منزنا نو اگوی دعا و درخواست کرے ہو اگوی دو پارا با انشاءاللہ دعا غوارو خان گوری یاد ساتھائی دا چکم خلق دا شب قدر نرازی من سیرے نرازی دا ہر زین دا لری لری علاقو نرازی نمونگ لداغوی بیا چنئی او بیا دا دعاو درخواستو کی دعا بورتا غوارو کنا
زمن اجی صاحب داغی والد صاحب چاغه زما ډیر مشفق او مهربان مشر دی او ما ته ویلو چې ان شاء الله د خپل بچونه کم مینا نظر کوم هغه بیماران دي اگر چې بیماری کې هغه راغلی هغه ته ان شاء الله دعا غواړو ها ټول بیمارانو ته دعا غواړو ان شاء الله بل زمونږ جامعې ته د افغانستان نه زمونږ یو ورور دی هغه ساجبا اشعار لوستلی بیا او بیا افسوس دا کړو چې کاش مولوی صاحب چې تاسو سره زما ملاقات شوی وي خو بعضې وخت کې راتلل مشکل وي د دو ملکونو مینځ کې راتلل لږ ګران شوي الله دې اسانه کړي بل یو ملګری او هغوی د دعاو درخواست کړی امین الله حاجي صاحب هغوی د لوګر سره غالباً تعلق ساتي هغوی مدرسې سره د خپل محبت اظهار کړو نو الله رب العالمین دې دا ټول دوستان خوشحاله کړي اسې د میلمه باره کې مې خبره کوله نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې ولیدل یو بوډا پکې ناست ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام ملګرو ته بچ روټۍ کې خودله د خلیل الله تعلیم داو ګور یاد ساتئ روټۍ د چې کېناستلې او ملګري ګڼو کنه نو فوراً څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله وعلى برکت الله تیز وای ښا ولی تیز وای چا کوم ناس کو د چانه هیر چا غویتم ور یاد شي دا به ویو ان شاء الله کا الله مو خوشاله کا بسم الله ټول ملګرو اوله خو دی یو بابا بسم الله ونه ویلو بابا ډیر بوډا دی ضعیف العمر دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام مبارک می ورته وی اے د خدای بندا پدرست خان د خلیل ناستی او تا بسم الله اون ویلا پدینم د الله باندي د جبرائیل علیہ الصلات والسلام د وړاندې ما مال او ځان ټول قربان کړی دی او یاد ساته چې زما سره پدرست خان باندې سوک بسم الله نه وي نو یاد ساته زی خن غنما فلهاز بابا ته وي پاسا بابا پاسه بابا می سو قدم وړاندې کی خودل سو قدم لاړو ابراهیم خلیل الله ته وحی راغلا ورته وي اے زما خلیلا خلیل خو ارچا تسوگ نوی نن خو دوستان دیر کم دی خدا آیا نن خو سیبا ملاوٹی دوستان دا زان می در نا قربان شا مال می در نا قربان شا خو چی کل وقت امتحان راغے او اخپلک وخپل بکوما دیر کم خلقی چاگا دی وینی دوستانی او اغشتا بازی کسان الحمدللہ ذکر لکل آگوی تو ایم ستاس اوخ کی چکمی توی شو ویدا دی اللہ رب العالمین پورز دا قیمت دا میزان تل دمر ور باندی ستا درنکی چی ستا عمل تا طول دنیا حیران ہے شتا دا چی مرگری مونگ سر الحمدللہ بارحال بازی نورم دا سیوی کمزوری ذہن والا محبت دا اللہ دا رضا دا پارا ساتل پکار دی او کله بدرنا معشوق غره د نفس طلب کوي به به نفس مورکي خليل الله ته وي څنګه دي خوخره بچي الاله او رب بچي ولنا لالم ما ته وي پزان چاړ کېدم کما ته وي پزان بچاړ کېدم ایس خبر انشتا زوي به ولنا لالم اور ته بدانګي خليل ولنا ربا ولي بنه دانګم اور سزیدل کئی کنا کئی پا ایمانی ہوئی چھے منگ دا سوگوئی چھے جو نا منگ خود کرونا دا پارا جماعتو نا پری خود دیر افسوس رازی اللہ دیر احمد دیر افسوس خبر دا ما کلا کلا ویل مال منگ بچالتا دا جانان روزی تا ادری دا صدا سے لگ لیوانے غندیم پال نئی ما دماغ میں کار نا کئی او دا مدینی تا یہ بی پا دیار باندی خود زمان بیخی بے حواس کار نا کئی محمد علیہ الصلوۃ والسلام تو ولارم خیل میں نو یلو درے صدور کسان دا سلام والا او زما دا اللہ سکت کو چلاس مو چتوا شرک دے توبہ منگل دا سے کلک عقیدہ پس مکا باندھ چ دا اللہ پزاد سمر کلک عقیدہ پس سنت دن اگا دی خلق دا لیکن چ وخ راگے راگل طواف را بانی بند کو دا حال دے سیبا الگ دا سنگ شرک شرکو کرونا مخلوق دے کا نہ دے گورا نبی علیہ السلام چھ پکم کلی رالا اگین بہ ہجرت نہ کے او پکم کلی چراغلا اگین بہ ہجرت نہ کے
خود سیل د پاره بتن ورزی من خو سیل تنه زمو خو عبادت تتللو بند کړو کو بند نکړو دا یاد ساتي عقیدہ چې د خدای سره وچ خدایا ته کول ولای او زستا محتاج ما زم مخلوق انت خالق بس بیا کرونا مرونا ایس نشتا مرا بحیس نشتا او کمونگا او چنا یو طرف تا خوب دی خبر زمونگا جگڑا دا چکی ارسو سکی سکی او مخلوق منگ بار بار ویو چ مخلوق دا اللہ دا ارادی نا بغیر اسم نشی کولے مر دا کرونا بزما سب ترازی بار میں دکان کی نینی سی بار میں بازار کی نینی سی بار میں سلیما کی نینی سی بار میں شادی حال کی نینی سی او ما بجومات کی نینی سی دا دے کرونا با ارمی خودے ورمات کی ور کرونا کم زیکی دا بہرحال دا دے مسلمانانو آگا کلک کلک عقیدی وچ دا سی وہ سندل چنیش دا معامل بل شاندہ ما میلا دا عقیدہ دا چا دا دا اسما بنت ابی بکر ما میلا دا چا دا ورائی نن ورائی نن ورائی نن دا عاشق دا مصطفیٰ خبر در تکوم ما مخ کی جمعہ باندے ویلیو ننے در تخیمہ ابو بکر چکل پلار ایمان روڑو نو وی جرل یا چی در تکنا خدا نوی مرگری خونا نوی چکم راغلی اگوی تا یاد ندی چی مولی سے پرنزکانند لری لری زیر نخلق راغلی اگوی لی سبے ویلی نو آغا ما دا خبر کرے وا چی ابو بکر صدیق و جرل محبوب تی تپوس کئی اے دغاری سور یارا والی جاڑیں وی جاڑم خوزکا کاشنن زماد پلار پزے باندے چنن زماد پلار گوڑی ستا گوڑو مبارکو سر لگی دلی دی او نن زماد پلار لاس ستا لاس مبارک کی پروتے کاشی دا سدا ابو طالب سے بلاس ستا پلاس کی پروتے او زماد پلار پزے اغ ایمان راوڑے وے زبڑیر خوشحالہ وے زکا داغد ایمان پر اوڑو بتڑیر خوشحالہ شوے وے تا تڑیر گرانو او تم ورته محبوبه دې ګرانې خو بس ولکن الله يهدي من يشاء فدې وي زمون فخدا بس بهر حال لازم زما محبوبا ستانک خلیل الله عليه الصلاه والسلام اغا مجوسی تویل چې اے پاسا زما د معشوقې نامه دی وانه غستا ولی زما د معشوقینا منا لے روٹے خوری تو آمونے خوری بس بابا لاڑو داسی زخو مجوسی ما زخو اور تا عبادت کم ستا دا خدا نامو ولی والم روٹے دا نبی خورم بس داسی مخ کے لاڑو رب العالمین وحرا علی گل اے زما خلیل پاسا درست خان دیرا غن کا روٹے خوراک بن کا پوس نکی خلیل اللہ چی ولی درستخان راغن شو لاسی انی ولو ورطوی اے زما خلیلا او یا کالی زما پسد باندی غیر تسجد لگو لیدا او یا کالی زما خلاب آواز غیر تکڑے دیں خو تپوس اک او یا کالو کی دد دروٹی ٹیما بدل کڑے ندیں ہر ٹیم میں ورت پٹی مروٹی رسو لے دا ذرا زق ماں زرز قور کو ان کے ماں نو اے زما بند خلیلا یو رستا درست خان تراغ تا دخپل درست خان نا پاسو لو زر زر راولا ورت وے زما رب وی چراشا او بغیر زما دنو میں اخرا ابراہیم علیہ السلام منڈکڑ لی بابا میں روان دے سرگن اخ کے روانی دی ناگہان ابراہیم خلیل اللہ میں ورتا پو گلاس کی خود اے دخد بندر آتا ہوشا ورتا وی چیر تا می بوزی وی درست خان تا دی بوزما آغی درست خان تا می بوزی چیز دیرا پاس علماء زخو اسم مجوسی ما زخو بیاستا دما شقی نامن آخلم
چارا اولی گلی ورطویز اگر برا اولی گلما ما تویز ما بندت او آیا راشت عام زما دے رزق زما دے زما نم پی ما خلو زما روٹے اخرا خپکی گما ابراہیم علیہ السلام تلا شاپیر کو آغا بابا جوی ننانا زخو قدم ناخلم ترسو پوری چی ماتا زی اویا کال خلاف غیر تا چگه واما او یورز نهر پاتی شما ما تے واپس در اوٹی دعوت راکو نندز اگا خودے ولی نما نما ابراہیم علیہ السلام جدر سخان تا راوستو نسوگی راوستو مسلمان راوستو ایمان والا راوستو دو خبر راغلی یو د ابراہیم علیہ السلام د اللہ جل جلالہ د ذات سر انتہائی مینوا اللہ اور توی دا مینہ بد معبس نبوزم ستا مقصد سرے ستا مقصد دا دے چبلتا ہدایت ملوشی ستا دا بسم اللہ ویلو کی سنور غرض نشتا غرض دا دے چی زما دا رب طرف تا دا خلق و میلان پیدا شی فلہذا زرب ورطا زب دلکم تلے دا درستخان مجوسیو رازی چی درستخان تمو بے باغسشی اب دا ابراہیم علیہ السلام امتی جور شی انشاءاللہ.